السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید لرم چې ټول بشو جوړ وي من بس موږ جوړونو مال له جوړون خل یا یا روټه موړه لګل اوس یار تایره ته تاسو باز د پروګرام ګوره د خارسته ها اوس روزو رونو وسره د بار مدينه ورته دی سلام د بخیر علي سليمانه بخیر دی وی چې پرفیکټ څوک به انټرویو کوي ڈبل ڈبل دیکھتے ہیں صبح جو بری خیر شروع ہوئی ڈب صبح جو بری شروع ہوئی تقریباً یو گھنٹہ تمام بور اسی تمام بور اسی دے صحیح دادا بچے ممبر سے پریشر کی مو دفعہ تھا پولیس اللہ تعالی خیر کرلو دیر شاہ اللہ دی نور خیر کی پولیس دو دی مجا ہے
پارلیمنٹ ولا گیو ایمو پورٹی جی دا تئی بول ہو بالکل صحیح خبر ہے اس کو اس خبر ہے تو سے ولا کو بھی پورٹی سے نہیں ویلوڈ ہے او اس سے صحیح پوائنٹ ہوئی تو وی لوڈ دی خپل قوم سے قوم دے قوم دے مفادات اس او اے تو دے مو دے بل مفاد چ کو کی بیا بالکل انشاءاللہ دے دا سے خلق سر نہیں دا پوری کی کی دا سنا مو زندہ باد عمر زبات صرف او دا خدا دا چم چگیرے کا ونا یہ پوری جی او دا خدا پوری بو کو اگا چائے آزاد وی او او کاکا چائے پوری صحیح خبر مو خدا خدمت کا ورا زوگر دے مو پوری کنا می لوس پاس رہے دو دے مو پوری دا لوس پاس چا سر وی می سم رہی دو دے مو پوری دا لوس پاس چا سر وی می لوس پاس ورا زت نان پشتو غیرت در بونی کوم بل شکر کوا پسار دی ودار چ بات کر دیو کو پسار دی ودار بالکل صحیح خبر دے بالکل بالکل او نور عوام تا ٹھولو تا مجھے دا یایو چی زندہ باد و مردہ باد تمک بالکل مجھے سرا چی کم بی انصافی شوی دی او اگر منی مجھے برکور آگا کو او انشاءاللہ تلا دی دین و جوانان سرا چی کم دا جن جوانان دی او مجھے سرا بیمانی بی غیرتی کری وی او نو جہر دے رتا وہ دری چہ دو بیمانی دی کری دو دی بے غیرتی کری دو دی قوم سر کری دو بے غصر صحیح خبر ہے سلخانی نامہ بمو سلیخانہ دی بلکہ دی ٹوری خٹک نامی نامہ بمو ویچتا بو دی رو دی وی او ٹیٹا مونے نوالے دیر امیر بانی زر اتا غیم اے دا پلارو و دی یری دی موجہ نا چھے دو سم دے مرگر امم نے ہر سم او او دی چھے بیمانی مو سر چھے تکری گو میو بای تو سر دے میو بای تو سر دے بلکل صحیح خبر ہے مجمانی سمر و مرکیات رو لے او الحمدللہ تا دی قوم پتا ہون سر او دی کل اگر سر ہینڈل کری گو صحیح خبر ہے او کہو بے بلکل انشاءاللہ انہ دے بشک تو سی امک کے موجب دا بسیو بدک کے الیاس مسلمی الیاس پوی نیا تو زوخانا پروگرام څنګه روان دی ډیر زبردست او ماشاءالله په پیلا دل شپه روټه وشوه ها او خو خوان دی غلوبا به نور په ځای به تو باندې او با تاسو به کې څنګه غوړې دل خر سره نو څه ته وایم مې پس ودو په خر سره تیر شو الله دې تم یو کې امين پر ورته غوډه خوشور خوشران کې الله دې تل دا سي خوشير وري امين امين او بس کلی کې ودونو سيزت او خپل په پر ورته غوډه مته هرڅه خوشې نصیب دي امين امين کوم نو دې الله اوس دې امين نو دې کې څه وي ډیر امين بني خوشاله اوسه غلو بابا نن او تاسو پکې څنګه وړلې تاسو و ټول مسافر ته دوا سلام چې څوک دا ویډیو ګوري ان شاء الله او بس خدای دې ودونه ټول په خیر سره وکړي امين بالا دې خوشحال کړي امين او رب العالمین دې کورونه آباد کړي امين او چې بیا پښتنا دې خدای غام نشي ټول امين امين سره موږ سره مسافر ډېر امين بونه خوشاله اوسه اوکې سلام علیکم سلام بس ته دې خیر سره مې بي چې دوه اخرینه ټریپ ته او تاسو ګورئ دوه کورسې چې کوم د خولي دي نو دینا پاس پو می بی خلق بو نروس نروسی او کارولو نو موجو تبیل کم جایی دو او بازار درون چوک تیدی خیر سرا او موٹر سیکلی پکی خیر پا گارا تا دوست سر بیلوڑی دی گوڑیم پکی رغلی دی بایم پکی پا تیرکی بیلوڑ دی او خو چې څنګه تاسو کې نو ټولې چې پروګرام خو یک لمبر دی او خو روان دی او امید کوم چې ټول به خوښ وي یاره یې ودا تا دریم خان پروگرام څنګه روان دی زبردست تو ته شایلی چیرټه فریدا تو ته تو کیمرا چیڑی فازول هغه اذن اپ نو توشه او خدای په هغه ټول دی امین خیر ولا دی ویډیو نه ډاریږي پاتې نه کی دی ویډیو کې تاسو سم ملوي شي علی ته پکې ویزا په دی ویډیو تاسو سم ملوي شي فری دوسا اوس نو شو یاره مړه یاره مړه علی ته کې دا ویډیو دی فری ਨੰਦਾ ਕਮਾ ਜੋੜਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸਜਾ ਨਾ ਕਮਾ ਜੋੜਾ ਉਹ ਯਾਰ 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 ਉ
الگ پروگرام سنگ روان دے وڑ گیا سے تے سنگ جلا وڑنے سے بار بار بچ رہا ہے کا سر وڑ گیا وڑ گیا وڑ گیا دیکھو مجھا دو رگی ٹول مخونہ پٹکڑی دی خیال مود دے او دڈیرا نجے دے چا مخونہ پٹکڑی دو لگی اتا دو مو تا تا بو تا کہتا کمرن نہ بلا دو لگ پک سکتے دو لگ کی دے تور جڑی ولا کہیں نہ مو تا دا بس نور بینے شے مزہ بس دو دے خیر سرا ٹول چکم نے نوسی یہ نہیں دا پر مہیش منی چکم نے ویرونی خوس رو والے جی نو دا غلے دوی تو نو خوس رو ولو خان نہیں میچ مو کرو کا الگ اتا سے خوش والے ہو گنا جی دے کہ نوسی ہاں دیکھو دیکھو او تخلو او پیپسی نو خوش لگنا سباچو ہا ورو تا او تو لگا دو غلے کے نستو مطلب جو خوش دی دا مطلب دے الگ تو سو خوش دی پروٹو کے سو خوش دی ہاں ہاں او غ کے خوراکی کی منم دیو کرو تا او خیر دے اس خبر میں دو بس مشومان اخیری را پرش کلو خیر سے الگ مشومان را بری سمرا خشول دی اٹا گیا او اٹا گیا او دگی دیرو ٹیو کھڑا چھ دیال کی اس دلتا رولی دو پروٹو کی ویسا خواشی دا پکی ویسا پروٹو کی میں کباب خواشتی دگا دگا مطلب جوز دا کباب بے روڑو او کباب خواشتی دیر امیر بونی دیر امیر بونی وعلیکم السلام او پس سبزی کی ویسا خواشتی کباب کباب دا دمانا صحیح بھی خاموں سا بہت زیادہ خبر میں ہوتے میں تو سور کمپلین کرا دلما پروگرام سنگ لگا ہے خیر صاحب صحیح ہے راجہ خوشحال کی او والے دو خوشحال چل رہا ولی آمین او جس تو دو گجا ہوتا میں ڈیڑھ دس سالو وعلیکم السلام جی رنگ بڑا بس تو دی خیر سره میمونه راغلی دی او میمونه چې کوم دنوستي سبا کې میمونه دی چې دی کلی خلک دی ټول خپګاړه دا سره راغلی دی او زه چې چاته کیمرا مخ مخ کم نو لوس لون دی کیږي دا ویلی ها بھائی اب ہم خیر سر کا پکیا چھوڑے دے ارشد پروگرام سنگ روان دے زبردست بس دا
بوتلے تر دیو تو دی شربت نہیں دی روڑی کا بس بس ہواں سنگے شیمو تے پروگرام صحیح رہون دے بس صحیح ڈیرہ میر بونی آمین آمین ڈیرہ میر بونی خوشحال ہوسن گل وزیر استاد بس دا مشتا پکور سلام اتیر میر دیر نہ کو تیر بخیر اس آئی فون شو ایڈمن بازار شروع تو گرام چینل نہیں ہوئے خریدا سارا سب سام ٹریک موبائل کا حوالہ ہے شوف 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 لگاب نہ مخ کی کنا جی گاب نہ مخ کی فکر ورشی یا سا تو مڑا کے دخوان نہ کی رگ تو مڑا ہم بیر اور مڑا گم کا دار بخار زینش کنا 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 لگے ریکارڈنگ کرے گاڑی رشا خبر بس ہوں دس دو تسم دو کے بس خدائی کو تو بس مو دی گاڑی گھن سم کر نہ میں کوئی تو تک ہوگا نا سفر ہوگا بیا بیا موٹر ہو شڑا ایمو نمبر تو سستا بالکل واٹس اپ تو بھی صحیح ویڈیو دے سی ہم دری بس لگے بس میرے بڑی